السلام علیکم. جی بس ضرور سیرم بس دو بین ضرور سیرم نہ خیر سره بس دی خو میو گتا سو دا کور اڑ بس کاری بس دی ونو ون نما ته بس اندازو لگے کرے اڑے بدل شوی دے او دا سو دا کور اڑ ماڑ مولی دے جو بس انشاء اللہ واز دم سو دے پی تخے جاما او زان در رسوم کہ یار دو بین ڈر سٹاڑے کلم السلام علیکم. والے شورما والے چرگ والا فشل پے ولکا حضرت کو دوبای نارزانی دے مسلمانان گاتی دوبای تے تریل تے کیوں نوردان دے سر سپین کو پیسے گٹی مت انیشل تے پرش درو کا شورما دا زما کی اچھر والا شورما خزان نہ راوالا ہلو تے بیا ہمارے پٹی نے گنی چھپو وری تے پرے دم دینا سی چل لینا کا یار بھائی جو کوئی دوبای یار پزان نہ کوئی نہ اوپر تے کیا ہو کس شورما خرسه ولی پس شد روپای ها چار گواله وازون های کل جمعه تی شورما او پاید دل لگو بری شاورما که در اغا که در منگ کوری خواقه و در سپوخ وقت بکیه چه نما بخیل تاقا خورده دی دخا وردال از وز گوله در کن زینی تیم در زون بیخل گوله ور کن داوالا مالا دیمی برا بایی بس داوالا داو غربه دی بدی گزاره و چه السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولې لکه ته دې خپنه ته ملګری دوبای نه تلم جوړ تیم شورما خورا شل وا چر کو جبل یو بل کس پلار باندې ګولر کې په وخت مزه چر شم بس او بیان غونډي پیسې بیک می کر سره نو او تواز پر ماز کړو څه زما خې ګړو کا چې په صرف ځان یو شل جرش پیسې بیان صرف دې کړی دوه شورما یاره د ماته رخ پیسې نشته ماته رخ پیسې نشته خو ځاله یو چل کوم کمر گیر تو په حدو کو حد می وسو پر ما یه هلته تر مان سکو وا پنځه سو روپیه کې دغه کمیشن شو ها سوال تار وخت را ده او دغه د خپل کمیشن وړم صحیح سلام علیکم دا مسافر تباری دا دغه ما حدو کو دغه باندې راوته سوال تکي